منکرین حدیث اصل کی دی نبی دشمنان دی، دی امام بخاری دشمنان ندی، دا اسی په خوله باندې وای چې موږ فلانه او فلانه او فلانه وای، دوی د شخصیتو تابعداری کوي او موږ د قران موږ او موږ آو د کم شخصیت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. دی امام بخاری د خپل ځان نه خبره وکړه سند نه بغیر، ترجمۃ الباب کی امام بخاری کار خپل رائے ذکر کئ، دغه رائے موږ په پټو سترګو نه منو، موږ تلو که صحیح و په دلیل بنا و اخلو کنو پریږدوی تقلید سره نه کړو. خو چې امام بخاری رحمت الله علیه په صحیح سند باندې خبره ورسی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تا، نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجنا موږ په دې حدیث ایمان راوړې، دا په حدیث ایمان، په محمد رسول الله ایمان دی، دا د نبی علیہ السلام پر رسالت باندې ایمان دی، او دا زمونږ د خوږ نبی معجزه ده چې حدیث محفوظ دی. او څوک چې د نبی علیہ السلام حدیث نه مانی، دا د نبی علیہ السلام شان د رسالت نه مانی، د نبی علیہ السلام معجزه نه مانی، دا اصل کې د رسالت د مقام منکر دی. دا انسان دا بدبخت موجوده دور کې غلام پرویز چودری، غلام پرویز چودری، دی چودری نه متاثر، او دغه رنګه عبدالله چکړالوی، او دغه رنګه نیاز فتح پوری، او د دوی استادان بیا څوک دي؟ دا حبیب الرحمن کاندیلوی دی که څه تیر شوی دی، او دا احمد سعید ملتانی او فلان او فلان، او دا غامیدی فتنه وغیرہ، دا د یورپ د استادانو شاگردان دي. تاریخ وګوره نوی دیو جنا تاسو ګورئ کم کسان چې آغا د فتنې د انکار حدیث ښکار شوی دی، دا حدیثونه انکار کوي، څوک په یو جامه کې څوک په بل جامه کې، څوک ښکارا کوي او څوک وایي مونږه منو، خو دا پلانې خبره چې کم ده کنه، دا زما دی کپره کې وای ناراضي، الکه ستا کپره لو زما کپره لو ستا عقل زما عقل سید بار، مونږ بدل کده نبی علیہ السلام حدیث په دې خپل عقل تلو، عقلونه خو مختلف دي، چا په عقل به تلو؟ دا معتزله ډله وه چې گمراه شوله، او دا هغه حدیثونه انکار وکړو چې کوم حدیث په عقل کې دا غوی نه راتله، د نبی علیہ السلام حدیث عقل ته وسپارل، د دې د وجنه هغوی گمراه شو. د معجزاتونه انکار، دا هغه حدیثونه انکار چې کوم دوی په خپل هغه ناکاره عقل وتلل، او کله به ویلې د قبر عذاب نشته، او کله به ویلې دا نشته، کله به ویل د اعمالو تلل نشته، او کله به ویل جنات نشته، او کله به ویل دا نشته، او د یو څیز نه انکار گمراه شو. دغه رنګه منکرین حدیث د انکار حدیث دروازه دا کولاویدل، دا د گمراهۍ او د کفر دروازه ده، د قرآن نه د انکار دروازه ده. دی وجه نه څوک چې حدیث نه مني، دا حدیثونه منکر وي، دا اول سر کې د قرآن نه منکر ده. ولې؟ که صرف د قرآن باندې مونږ پوهېدلی، قرآن خو په عربۍ ژبه کې و کنه، نو دا قرآن به الله د کعبې په چت نازل کړی وي، او اوس هم ټول صحابه په عربۍ پوهېده، ورته ویل دا قرآن واخلې په خپله ته خپل خپل مطلب راوباسه. دا نبی له ولې ورکو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله ولې وایي لتبین للناس ما نزل الیهم؟ اے نبی، د دې قرآن بیان او وضاحت به تکه دی خلکو ته، چې دی خلکو ته مې دا قرآن نازل کړی، دی به د خپل خوښې مطابق وضاحتونه نه کوي، ما تا باندې پابندي ده، د خپل خېټې مطلبونه به ته نه راوباسي، په خپل عقل به نه تلې. بلکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا ذمواري ورسپارلې شوې چې د الله نبی صلی الله علیه وسلم به مونږ ته دې وضاحت کړي. ورنه که چرته یو انسان نعوذ بالله دا حدیثونه انکار وکړي، او دې احادیث د نبی علیه السلام حجت نه مني، نو نعوذ بالله دا هغه بدبخت او د اسلام هغه ناکار دشمن دی چې د ده په نیز باندې نعوذ بالله د نبی علیه السلام حیثیت صرف د یو ډاکي دی. د څه دی؟ لکه ډاکي تاله خط راوړي که نه، دا واخله او په خپله تې خپل مطلب واله، او دې خط کې څه لیکلي تې پړاو کوه چې څه مطلب تې اخله. نو نعوذ بالله، بیا مطلب خدا شو چې نبی علیہ السلام صرف دومره کار وکړو چې الله ولا قرآن ورکړو موږ لی راوړو، لکه یو ډاک چې څوک چانه والی دی واخله او په خپله تې مطلبونه راوباسي، بیا نبی ته ضرورت و؟ تاسو نه تپوس کړو پیغمبر ته بیا ضرورت پاتې شو؟ بیا خو ضرورت پاتې نه شو. منکرین حدیث اصل کې د نبی دشمنان دي، د امام بخاری دشمنان نه دي، دا اسی په خوله باندې وای
چې موږ فلانه او فلانه او فلانه وی دوی د شخصیتو تابعداری کوي او موږ د قران موږ او موږ آو د کم شخصیت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداری کوي. کدی امام بخاری د خپل ځان نه یو خبره وکړه سند نه بغیر ترجمه الباب کې امام بخاری کار خپل رائے ذکر کوي دغه رائے موږ په پټو سترګو نه منو موږ یې تلو که صحیح و په دلیل بنا و اخلو کنو پرېږدو تقلید یې سره نه کوو. خو چې امام بخاری رحمت الله علیه په صحیح سند باندې خبره ورسوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجې نه موږ په دې حدیث ایمان راوړی. دا په حدیث ایمان په محمد رسول الله ایمان دی، دا د نبی علیه السلام پر رسالت باندې ایمان دی، او دا زموږ د خوږ نبی معجزه ده چې حدیث محفوظ دی. او څوک چې د نبی علیه السلام حدیث نه مني دا د نبی علیه السلام شان د رسالت نه مني د نبی علیه السلام معجزه نه مني. دا اصل کې د رسالت د مقام منکر دی دا انسان، دا بدبخت انسان دی. او چې ډېر بدبخت په دې امت کې تیر شوي او دا شاگردان د چا دي؟ دا شاگردان یا د معتزله دي یا د خوارجو دي یا د روافظو دي، شیعگان استادان دغه دي. په قدیمی زمانه کې چې ګوري دغه استادان یا بر د استاد شیعی در بخاری حدیث باندې چې کم کسان نن نکته چینه نه اعتراضات کوي دا کم د قرآن اول سر کې دشمنان او بیا د حدیث دشمنان. دا به یا د معتزلو نه متاثر یا به د شیعو نه متاثر او یا به د خوارجو نه متاثر یا به د جهمیو نه متاثر. تاریخ وګورئ دغه خلک د حدیث دشمنان، د حدیث دشمنان هغوی په موجوده دور کې غلام پرویز چودری، غلام پرویز چودری د چودری نه متاثر، او دغه رنګه عبدالله چکړالوی، او دغه رنګه نیاز فتح پوری، او د دوی استادان بیا څوک دي؟ دا حبیب الرحمن کاندی لوی دی که څه تیر شوی دی، او دا احمد سعید ملتانی او فلان او فلان، او دا غامیدی فتنه وغیره، دا د یورپ د استادانو شاگردان دی. تاریخ وګوره کم کسان چې هغې ته مستشرقین وای. مستشرقین چاته وای؟ هغه خلک چې د یورپ دي، د امریکې دي، د برطانیې دي، د مغربي او یورپي ملکونو سره تعلق دی، خو د مسلمانانو په نیوشتو کې داخلي واخستې په مصر وغیره کې، او هغوی د مسلمانانو علوم ولست. کافرو مسلمانان نشو، کافرو خو د مسلمانانو علوم ولست. څه د پاره ولست؟ دا دین یې خوښ و، که دین یې خوښ وی بیا خو مسلمانان شوی نه ستا د الله توحید ومنلو، نه ستا قرآن ومنلو، نه ستا د خوږ نبی علیه السلام رسالت ومنلو. دا ولې بیا راغلی دی د دومره لرې نه مزل کې د مصر په یونیورسټۍ کې داخله اخلي، د مسلمانانو ملکونو ته راځي او ډیګری نه اخلي، احادیث لولي او قرآن لولو او عربي لغت لولو؟ ولې اسلام یې ټارګیټو، او په اسلام کې د نبی علیه السلام احادیث ټارګیټو. دغه مستشرقین راولګېده، دغه د یورپ، دغه د مغرب، دغه د کفارو علیکار هغه یهودو تیار کړي راولګېده، د یورپ نه راغ، او هغوی اول نمبر په احادیثو اعتراضات شروع کړ، په احادیثو اعتراضات شروع. چیرې دا حدیث چې دی دا خو داسي د عقل سره برابر نه دی، دا حدیث هم د عقل سره برابر نه دی، او دا حدیث هم داسې او داسې دی. دا غلام پرویز، دا تمنا عمادی، دا د حبیب الرحمن کاندیلوی، او دا یو او دا بل، دا دغه مستشرقینو د دغه یهودیانو شاگردان دي. دا موږ په قرائنو دلایلو ثابتو، دا جذبات نه دي، دا جذبات نه دي، دا په دلایلو موږ ثابتو. د دغه خلکو لټریچر یې وکتل او نن لګیا دی په حدیثو گزار کوي. مقصد یې څه دی؟ چې په قرآن باندې عمل خو بغیر حدیث نه کیږي نه، نو چې حدیث د میاز له لرې شي نو قرآن به تش د دم، درود او تلاوت او د ختمونو کتاب پاتې شي، او د کافرو دغه مقصد دی. د کافرو مقصد هم دغه دی چې قرآن باندې عمل ونه شي. قرآن باندې عمل کیږي اله چې حدیثو سره مرګری کې، چې حدیث لرې شو عمل ختم، بس تش قرآن کریم تلاوت. او ګوره منکرین حدیث د قرآن تلاوت کوي هم نه، موږ په دې تجربه کړې ده
تاسو په تجربه وکي منکرین حدیث چې دی قران لفظی الفاظ صحیح نشي ویلې د الله په فضل مونږ په تجربه کړی د قران معنا غلطه کوي د قران تفسیر غلط کوي الله ولا په قران کې علم نه ورکړ په دې وجه باندې زما محترم ورونو من تاسو له دا پکار دا چې د الله کتاب هم زده کو او د الله کتاب باندې د عمل د پاره سره سجده کو څه شي سره سجده کو احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر قران راغلی د عمل لپاره دی او په قران کریم باندې عمل چرته دی په احادیثو کې دی قران و یقیم الصلاه منذک موز خو په قران کې دا نشته کنه چې سار موز دومره رکعات او سنت او پرس او د نور را خطور غوړ مخکې به کې او دې ټایم کې غوړ سار وخت داخليږي او ماسپخین دا ټایم او مازیګر دا ټایم او ماخام دا ټایم او ماسختن دا ټایم او دومره رکعات دا په قران کې بالکل نشته دا چرته دي په حدیث کې قران دا ته وی واتو الزکات زکات ورک قران کې دا خبرې نشته چې زکات په چا پرز دی او زکات نصاب څه دی او په نقد مال کې به څومره ورکه په سونه کې څومره نصاب دی په چاندۍ کې څومره نصاب دی او په دې سارو کې څومره نصاب دی او په زراعت او په فصل کې څه نصاب دی دا تفصیلات په قرآن کریم کې نشته نو په واتو زکات چې عمل کې چرته بزي حدیث ته بزي قرآن کریم کې د تجارت لپاره غټي غټي خبرې قواعد ذکر دي خو تفصیلات د تجارت په کوم ځای کې دي په حدیث کې قران کریم د حج غټ غټ احکام ذکر کړی دي یو منکر حدیث ته په چیلنج وایا ورا پاسېګه تکړش او کوم احادیث باندې چې ته اعتراض کې او دغه حدیث په سند کې کم راویان راغلي او مقر راویانو نه دغه د حج احادیث نقللی کني ته په قران عمل کې کنه را پاسه شابه قران مطابق ما ته حج او خایزه څنګه د دې چترم پوش نکرا ژوندې شي اوم دې ته د حج طریقه د قران نه نشي خوډلې سو پرې دې بخاری ته رجوع نه کړ او د بخاری د حج اقرا روایت چې د حج په باره کې دي هغه ماغه حدیث یا دوی په نن چې کوم اعتراضات کوي دی راوی کې دا چل له دی راوی ورته دی راوی نه حجم نقل له د دی راوی نه زکات هم نقل له دا راوی د منز په سند کې مراغله چې کنه چانه منز نقل له دا راوی په هغه حدیث کې مراغله دي چې په کوم احادیثو کې د روجی احکام ذکر دي بیا مروجه منا منز منا م زکات منا م حج منا د دې اسلام د ارکانو نه انکار وکړي پوزیشن خو دی واضح شي کنه د خپل پوزیشن خو له واضح احکام منافقت ته ضرورت دي سب غاړه غاړه ګرځي سم میدان ته راوډنګ کلا ویلانو کا چې دا یو حدیث هم نه منم نعوذ بالله چې پته دی ولګي ولی زکات ته چې په کوم حدیث اعتراض کې او توې دا حدیث مونږ نه منو د قران خلاف دی نعوذ بالله د قران خلاف نه دی استاد مزغو خلاف دی ته هغه چاته کینه چې په قران پوئږي او په حدیث پوئږي ابدر لسترګي کلاوي کې در تبوي چې دا حدیث بالکل د قران مطابق دی خطاغي خواته کینی نه او په خپل پیپویږي نه نو یاد ساته دا ته چې کوم حدیث مبارک وي چې دا زما مزغو ته ځکه نه پریوزي چې دا قران خلاف دی د دې سند کې چې کوم راویان راغلي هم دغه راویانو نه د ایمانیات او حدیث نقللی هم دغه راویانو نه د منځ حدیث نقللی هم دغه راویانو نه د روجی حدیث نقللی هم دغه راویانو نه د زکات حدیث نقللی هم دغه راویانو نه د حج حدیث نقللی هم دغه راویانو نه د صدقه حدیث نقللی هم دغه راویانو نه دا تمام تر عبادت ارکان د اسلام نقللی بیا به د ټولو نه لاسینځي بیا ځان تیار کا بیا بری ټولو نه لاسینځي چې ټولو نه لاس نشینځلې او سمنم او سنمنم نو معلومه شو دا استاد خپل خېټې مرز دی د مزغو تکلیف دی دی ایمان کې دی فرق دی او هغه د يهودو مرز دی چې په بازي صد کتاب به ایمان راوړل او په بازو باندې به ایمان نه راوړل په خوښاتو بس روان نو د قران کریم سره سره احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم دا مرګری کول او په دې عمل کول د الله رب العالمین دی کتاب باندې ځان پوی کول په هغه طریقه چې څنګه مونږ ته نبی صلی الله علیه وسلم بیان کړی نو دی وجنا اخیری خبر ادا کوم شیخ یار محمد صاحب هم راغلی دی هغه هم خبره کوي
او رسو زمون مشر شیخ صاحب امرا روان دی شیخ عبدالعزیز نورستانی صاحب نو آخری خبر ادا کوم چې الحمدلله دا خوشحالی خبر ادا چې دی مسجد کې دا د حفظ حلقه ده دا ماشومان دا ګلالی ماشومان راضی او ناظره وی حفظ کوي او نن دا غوی اختتامی پروگرام دی خودی سره سره با دل تپ دی مسجد کې الحمدلله د قرآن درس کیږي د مشکات درس کیږي عبدالحق مولوی صاحب دلته وی نو په کار دار چې موږ خپله او زموږ ماشومانم دغه حدیث و تمکینو دی د پاره چې په دې قرآن به مونږه اله عمل کوونکي ګرځو چې کله وسره د نبی علیه السلام دا حدیث مرګري کو الله رب العالمین دې موږ تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین جزاکم الله.